अल्लाह ताला दा हाकिमान व हाकिम दे पदे कायनात की हर योशे दा गताबे दे जवन औ मर्द इज्जत औ जिल्लत द टोल मखलूक रिस्क औ दा इंसानानो मिलाप दाग पलास के दे औ दा टोले फैसले बड़ा पवुम आसमान की पवुम आसमान की
منصورا زنی بابا به می خپشی پتا غورو اخنا وختی لیلا تیرو لخپل ساده نده خور کردی او تا تا بابا یاد چو کتا ما میشه ده پر اخپل الگواره منصورا ایت اخپل چوک مشد تمون کور ترو لیگا لیلا تا تا خو پتا ده کنا چه تیمور و شازیه زما هر سر سدی اس تو آیا چه زسو کم صبر کوا ولی چیز دین علاوه تصور بل لار نشتا نشتا دیر زرد در روانی دیر زرد در روانی تا تا خوبه تا مستر منصور چی پا بادر بندیو گوله چلی دل هم دشمن در طرفا جنگ لانوی او داس گوله خو اکثر چلیگی و داس وقتی دا چوته درخواست ورکول سنا مناسب غنته خبر دنو سر زما ماشوم خور و ماشوم رو ما تلیکلی دی چی زما کشدن دا سر او دیر خواه تو دو روزا پارا و چوته کلی تسلیشه تینکیو سر خدای پامان ورزا ولی زو تاسو رون ګړ کارې دم سره نه لالا ته لیلا پلار وی چې ستارو په بارډر باندې سپای دی خو د سپای جون هر وخت په خطر کې دی خو دا خو د دې خلکو غلطی ده کنه په سپای باندې د وطن د قوم د بارډر او د ملک حفاظت خو کوي خو چې د لور او د خور د ورکول وخت راشي نو انکاریان چې په دې پوه نشم ولې خو بیا هم زه خدای دې ورسره خو کې چې لوښ راکا کنه لالا لالا پلار ډېر په مشکل باندې هافرو بس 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 رشتہ کو تاسو کا کرا اس ماوی چې صدا خوراک بندوبستو کا کھیټه کې منګا کان ګرځي لالا هر څه تیار دي نن زما د لاس پخ کړو پرا یا به د بابي د لاس پخ کړې فری تاسو هم لیته تیار شي حاضر زم چې پروټه راوړم چې بابي میراشي نو په تو مزي مزي سيزونو به په خومو یوازې به خورم هه اول خو چې راشي کنه نو بیا به تاسو ټول فرمایشونه پوره کیږي او وخت لاله روټه ام کا او زما سي پتون ام کا وا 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 دا سي روټه هما په ژوند کې نه ده خوړې دي ټټر مې پیښ شو دا وعده نه پس دا خوندونه یې نه کې لاله دا خوندونه خو بزه د ګولو په باران کې مې نه دیار دیار غم کی اد شم سحر میں بیا کو بیا دیار غمنا او ہو تا اس خانہ زڑ دے رانو اس تو یار او منصورا پاسا مرا غاره خو ملاو که کنه یار بخیر بخیر سو ظلمه تویلو چی کلی تا مرازا ما پس بده خبر کرو زبا در کنیم ما تا پتا لگه دل ده بچه چی پا چوٹه را گله سو دا دنگ دنگ بندو بسته کرده ده یار داغا ما شمانو زدو مونگا میراسه چی کور آباد کو زما شمانو نا زما هم زد ده چی زما دا یار ده واده بی او پا کرده می نگی دزار دو نگی و نه یار مون ساده خلک یو دا کار به سادهګۍ سره کوم و برخوردار ته ساده ستا یار خو ساده نه دی یو پورا درې زامن دي تم پورا درې هیڅ یوازې پلار لتا تاسو په ټول جهان کې خزه نکړه پیدا زما ګران پلارا زما چرګوټیوم بانګ ویلې دی ما له زر واده وکړه بابا مال هم واده وکړه کنه چې زما دا ټټه هم په سورې شي کنه تاسو د خپل مخونه کتلی دي اول به زما واده کیږي پوه شوې تاسو دواړه په هیڅ کې نه یې ولا بالله تاسو نه خو زما هغه شنوټې زویم خدي وګوره چې در په در لګیا دي ګرځي
خپل پلار نه خزه لټي وای وای کاکا وای بابا ولې بچی دا ولې دا چا کینه بچی کینه دا وای څه کامیابی درنه ملو شو ډیره مزیداره رشته مې د لکه تلې دا بابا ډیره ولې دا ډیره مزیداره ده او ډیره مصالحدار ده د کټو زونه مې په مکیز مکیز راوسته د شیطان غوږونه دې کاڼي دما ورته یو کوټې غوندې نیت خراب شو نو بیا څه ګورم چې ما پې څنګه خورا وړوله نو ما لیده شو چې پسې شي دلته راکړه غیرتي مې بچي خپل عزت یې بچ کړو خو دا راته ووه چې کام یې څه و ذات یې څه و د چا لور وه بار مې په موږي پورې تړلې ده بابا د خر لور ده خره ده خره ده خره ده خر بچیه اوس به د پلار د سلو کالو روژه د خرې په لور ماته ایسه بابا چې خره نه یې نو کوزڼی راته کېدو اوس حالاتو سره سم جوړته وکړه که د خرې نه خره جوړې او که د بوټ جراب زما زوی دی ته بالکل زما زوی نه و ته مې هم زوی نه اورې که نه تاسو خپل یو پلار لا په ټول جهان کې فقد انا کړه په تاسو د خدای خر کی بالله په بالله تاسو خپل جیدات کی تاسو لای وکړ کی روم درکم او ری دای چلو زی دای او پلا را خطر اغلی چلو Thank you.
ना जो शाजी बता सरा अरे तो जरूर जू जरूर जू न बचे दलतन हो जो पपुर उस तुर गुलाब शम उपाड़ा के स्तास उपस्तर उपिसे दबी हो से उठ के निशम कर दे अब आगे तलाव गोरा देवने स्तापस्तर उपिसे उठ के लाला तारत नूना पस तमिशा गलारु तो गोरा मा चिपक मत जेरा जी तो खुलासा पति दिन हमने मरा और तो बिया जी शाजी मां सर तुम रे मीना मका हुई तो कोई फौजी और तो फौजी जवान को मर सर तड़ लेवी कैसे पा बॉर्डर मर शुमा न कैसे मैं लाला मंगे थी मनन खुदा मह की नो वो लावारिस दिन खुदे ने की शाजी ड्यूटी तो रवान हुआ मावे से तासर मिलाओ शुम समाता पता वा कि भारती ने मावा कलम कड़के ने वकुलाव कड़े जब स्तुर को पलार स्ताज उड़े तो रसे दमा जिस वजह कुलाव को नो किरकई कुलाई दो को तातो सेह तराज दे मंसूरा तो वादा नमक की मुलाकात हूँ ना दीर निंगड़ी और निमखवावी खबरें तो नसीब दलेला ये तरूस और पूरी जमुन का मुलाकात निमगड़े दे उन्होंने याद साता कि सोक रिश्ते में मीना कहीं अगर तो यो बल पदिदन जान मोड़ की तो यो बल दस्तर को पजामुन की तुम रसूस की कि तंदे मातशी मंसूरा दवादन मक की सड़ी तेर खुशाल खुशाल भी और दवादन अपस सोमाने शी और पहले टूल खुशालियाँ ने بلی خزی پا جولے کی واچی یاد ستا لیلا چانا چی اخپل پختوی رشینو اگا بیغیرت شی اوزو بیغیرت جوڑی دل نگوارم روی پامان تا خودی پامان شوم بیا ولی جاړي هغه سړی خبر را بیا ورته مور را یاد شویا مور ورته را یاد ده یا ته سړی بچی نه جوړیږي جاجی مال د بیبی فوټو مال فوټو مال فوټو واره ته ټینګل انسان بچی جوړ شه خاطر به پټو ته وخیا کنه چې نه جاړي وخیا وتا الکه ته می سوز لا پوی کړی چې دا مور پټو ما ګورا خپه بشي وای ځخره چپ Thank you.
شازی لالا تبدیوے چدا گڑے دخپل لاسنا تیرے کلکو زنگی تفکر مکوا لالا بمی دا گڑے او دا گو دا تر مگا دخپل لاسا کو زنگی شازی لالا ضروری اعلان واوری منصور پا بارڈر شہید شو دا شہید نادا با سبا ٹک جو بجیو چتے گی پاس تو دا خواست دے کہ ٹول خلق دے پدے جنازہ کے شریک شی دا شہید دے دا آخری منزل تو رسائی کمل شروع کا بدو کارون توبہ اوباسا محکوم بدکار کرے دے جب دے او چشا خدے دے گزانی کا سنوٹیا ماویچ دا کنڈے سارا خو نکاح کول جائز دا ثواب کر دے کنا تو ورشو دے پلار سارا زما دا وعدہ خبر ہو کا کنا وعدہ چی تا خودے دا کہر نو یری گا کمر کی دی اس ترگی دی سری دی چھٹی زین شہر میں چپ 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 الو کا پلار میں مو جوڑے گا پلار میں مو جوڑے گا زدے پلار میں تو ورشو دے جنی پلار سرا زما دا وعدہ خبر ہو کا چھ خپ جائزہ طریقہ وہ دا سنتو پا طریقہ وہ پا صحیح طریقہ باندے خپلا لور زما پلار لور کا پاس دے دی خلق کا ما پسی لگی دے یا خلق دا لا سنگ پلار خدای را کړی دی اډو په خبره نه پويږي موږي نه موږي دی ګورې بچي لور خو خواسم د پردی کور امانت وی او بیا زما لور خو په ټول ژوند کې خوشحالي نه لیدلې چې پیدا شوا نو مور مړه شوا او چې کله پیغله شوا نو خو خیر پردی دا خبره دارا ته وایي چې تاسو زما د لور رشتہ غواړئ چا لپاره کاکا جی زما یو پلار دی چې په نصیب خوار دی اوسېدونکي د نوخار دی خو د واده په انتظار دی ما وی که چېرې تاسو د خپلې نیازبینې لور لاس زما د ایکې یوازې نیازبین پلار په لاس کې نو زه به داسې وګڼم چې تاسو په انسانیت باندې یو ډېر لوی احسان وکړو افواز بند کئی تاسو دا غواړئ چې زه دې خپله لور ژوندی په قبر کې ښخکم خو تا نه شي کېدی زما لور چې د خپل پلار نه انصاف غواړي د هغې سره بې انصافي څنګه وکړم منو زمونږ هغه کساب پلار چې زمونږ نه انصاف غواړي او د هغه د انصاف پته ده چې اوس مونږ د چا لور واچو ورګئ د انصاف بچو تختی کمسلو مغیرتو تختی نو څه چلو شو دا هغه بوډا تاسو ته داسې لږې ټیکې غوندې درکړې ها داسې لږ غوندې بې عزته کړئ ها نو کوم قیامت راغو تاسو به د هغه د دروازې نه هډو خوځېدی نه خپې خو مې نه ماتې دي اخر هغه مجبوره شوې و و اقرار به یې کړی و ها اقرار خو یې هغه پلار هم کړی و دادا خو څوک و چې موږ ورته ستاسو نوم واخېستو نو رابرن شو راته او نېغ د مرچکو په څټه کېناستو مونږ خو جامې وایستې اوس به ستاسو د جامو ویستلو بدل او زما د تقدیر تالا جابر خان بدماش په خپل لاس کولاو یا دې څنګه لاره غلطه کړه ګلاب خانه چې دا زمري خولې ته رالې خپل غرض پوره کولو له راغلی یم جابر خانه چې څه غواړې دې لا در به کړم د خپل غرض نوم خواله چې لږه مزه ترې والو زما د غرض
لیلا داغه سر واده کول غواړم و داغه بودا پلار سورو تم دا اجازت نور کئی چه داغه پو غولی که وزلی دا اجازت ضرورت شرافت دوی بدماشه تا نا دبستا دست رو زرو پا پنجره که آغا خارو همیشه همیشه دا پار بندیوانه کن مجرتی قاتل او زما پا کور کی دیو غریب نسو گواری دروغ وی چا پا کور کی چی دا سی پیغل لروی ما غریب نشی که دی چا بلا لیکی گرزو مزوانا دزد دا جینه او چه تولیشم دزد تام دلاری ناخوا کولیشم اخوا شده ما ده مخیر خلیشا انسپکٹر صاحب رفتار ہے کہ بابا کوئی زیتانے تا بابا لیلا بچی داسی چی پا وقت باندی راشا انسپکٹر صاحب نو داسی شیطانان کلوم نیشی کامیابی دے قانون خود مظلوم فریاد نمخ کرا رسی زوانا خوار سڑے دا ظلم خلاف آوازو چتولو نیاری انن نپس ماخ پل دوستو گا دیر خدا دخدے پا دخدے پا ما مزیر بچی زبستا دا احسان طول عمر حیر نکما پرست دا احسان نمور کوا مشرا ستاسو عزت زما عزت
چت شن کڑے د بنگڑو نا خندا سلا اور کوی د ننگو نا کلنس کلن خرے کلا مسکا کڑے زد خوند اخلم لیلا دمڑو کتونا د مستی جن نه خدا بنگړي ډېر ما تاوي د تور ستر ګوښه مې پزړ را ورغي د مستی جن نه خدا بنگړي ډېر ما تاوي د مستی جن نه خدا بنگړي ډېر ما تاوي مستی جن نه خدا بنگړي ډېر ماتوي د مستی جن نه خدا بنگړي ډېر ماتوي کستای پلاس کی بنگڑی مات کا بیا غصہ دا پتریو تن دیرا گوری لیوان مان خفا دا دا نازو دا غدائی پا مورا لگوی دا تورستر گو غش میں پزل را وروی دا مستی جنے نخدا بنگڑی دیر ماتوی دا مستی جنے نخدا بنگڑی دیر ماتوی خیال دخ پلو پر دن کڑی اللہ دیرا تخیر کڑی سپترس باندے کا تکڑی نخرے کبھی کٹو کے بے گناہ میں زاو روی دا تورستر گو غش میں پزڑ راو روی دا مستی جنے نخدا بنگڑی ڈیر ماتوی دا مستی جنے نخدا بنگڑی ڈیر ماتوی ترسو پر چې بخمنیر د واده لپاره نه رضا کیږي زه واده نه کوم نه کوم بخمنیر خو به ټول عمر واده نه کوي نو زه به همدغه شاته ناست یم نه د انتظار هغه ګړۍ بالکل ختم کړي او اوس به ستاسو د دواړو واده ډېر زر وشي هغه څنګه هغه داسې چې ستا د مشر لالا هم یو زړه غونده خوښه شوه ته خو چپ چپ څوک دغه او ته چا لور شریف گل کا کالون لیلا دا رشتیا دی خوری چه زوان لور دا مور و پلار کو گوی و بوج بی و دا بوج سو کس خونه گور رای زما زی و مزدور سڑی درورا او خپلا خواری مزدوری کئی تو دا خپل خدا نا دیر شکر گزارم چه مال دا سی خود زویر آ کرده او ستالور با ما کر دیر خوشحالی رورا هر یو مور و پلار
هم دا غواړي خورې چې د هغې لور دې ټول عمر په خوشحالۍ تېر کړي. بس ته یو ځل اقرار وکړه، نو بیا ګوره چې د لیلا قسمت څنګه بدلېږي. د قسمت کرښې صرف الله بدلولی شي خورې، بس ته لږ مهلت راکړه. ولې چې دې وخت کې لیلا د غمونو په سمندر کې داسې ډوبه ده چې بار راتلل ډېر ګران دي. ته پرې ښه سوچ وکړه وروره، ځکه چې د لیلا چنغول شهید شوی دی، هغه واپس نه شي راتلی. ښه ده، ته خدای په امان. لیلا بچې، د هېڅ ویلو ضرورت نشته بابا، ما هر څه واورېدل. چې هر څه دې واورېده نو بیا خپله فیصله واوروه بچې، فیصله واوروه. زما فیصله خو په قبر کې ښخه شوه بابا، په قبر کې ښخه شوه. داسې مه وایه بچې، مړ کېدو والا یوازې قبر ته ځي. په دې سفر کې څوک هم د هغه ملګري نه، او بیا زما د کور دیوالونه هم زما په شان کمزورې شول. که یو دیوال هم پرېوتو نو خلک به په دې غولو کې له هر جوړه کې بچې. محمودیر ډېر ښه هلک دی، زه غواړم چې زما دا بوج هم زه ستا په سر بوج یم، او دا بوج ته نشي اوچتولی. ما دلته نه روکه که بابا، روکه که زه به ستا فیصله خپل مقدر وګڼم او قبوله به یې کړم، قبوله به یې کړم. شاباس بچې، تا ته د خپل بابا د زړه درد محسوس شو، خو زما دغه دوا ده چې خدای دې د خوشحالۍ ورځې همیشه ستا په سر باندې لري بچې، او تا دې په خپل امان کې ساتي، خپل امان کې ساتي بچې. مورې مورې، د لیلا کور والا څه جواب درکړو؟ ته فکر مه کوه بچې، په خیری لیلا به هم ستا ناوې جوړېږي. ښه قبول دې. رحمونی را شریف گل لور لیلا بی بی، تا تقبول را ما تقبول را قبول را. نوازا ای نوازا اپنے گا چل سمم خبر ہوا ہو رہا اب بخمت لیلا دے کنا نا اگلیو دے لیلا نپاو شلا ما بو کې لکېږي. ها سماستا، ها توبه توبه توبه، د واده نه مخکې دې دال دی، خدای خبر چې د واده نه پس به دې سالي، د واده نه پس به کار کوه. ځه تا لیلا خو تا د قبر د خاورې وچېدلو انتظار هم ونه کړلو، او لاړه د بل چا شولا، لاړه د بل چا شولا. لیلا چې دا رښتې کېږي بیا ماتېږي ولې، ماتېږي ولې شازی؟ شازی تا دستر گنا حرد پیشه بیو کا هر یاد دے احتجاج دے، تا یقین ساتا چی بخمونیز تمام مجبوریز قبول کرے دے. من به زه تا ته بابي نه وایمه لیلا، ځکه چې تا غوندې بې وفا ښځې د خپل ځل نوم بدنام کړو. نه شازي نه، ګوره ته چې هر څه ویزې منم، خو ما د بې وفایۍ په ټکي باندې ژوندې مخه خوه. زما وجود خو به د بخمنیر کور ته ځي، په روح به مې د منصور د قبر طواف کوي، طواف کوي. موږ په تشو خبرو مه خوشحاله وه، سره ته ووایه کله راغلي. شازی زه د دې کور یو امانت واپس کولو ته راغلی یم، دا هغه ګوته ده کومه چې ما د منصور په نوم اچولې وه. ودرېږه، که دا ګوته په تا باندې بوجي ته موږ ته خپل امانت واپس کړه، او ترې ځان سره ته خپل امانت یوسا. ولې چې ته مړ کېدو والا قرض تا هغوی اولاد ادا کوي، همدا واخله خپل امانت. Thank you.
منصور ما زجوان بهم اگر بل سو کچھ تا پتندی چی تقدیر زمانم بکلو زجوان بهم للا زجوان بهم منصور ما آخ اورز علیم اگر تو گتونی سا زمان سکو ٹھیک بسم اللہ دیر نا وقت کو منصورا تو بیلتون سلے من لکدو چپانو پشن در پا در کرو نا لیلا نا ارختون مینا بیلتون دا سلائی پرواہ نا کئی پتا تسنگو بے منصورا چیزا دا بلچا پنی کاکیم او زما دا نمگڑی منزل نم دے اخ منیر نا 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 وایشی دا دروغ دی دا دروغ دی دا دروغ دی دا رشتیا دی منصورا آغا منصور والا رشتیا اس دا رشتیا دا صبر پجام کی اس کا منصورا ننی مینہ با بدنامشی بدنامشی ناگہانو طوفان را گئی اس دے پستر گڑن دکڑم یا یو دا سے سیلاب را گئی بابا چیز سما ہر سے زان سر یوڑل اب بیا یو دا سے تورتم جوڑ شو بابا چیز دے پا دلدل کیوں گرزولم دلدل کے تا سندھ خبرے کے لورے کم سے سیلاب را گو سو کی یوڑو جل راتا ہوا ہے سنو مداغل منصور دے بابا منصور آ بابا منصور جندے دے جندے دے جندے دے منصور جندے دے آو سے جندے لکہ جے مرگ و جند خودے پلاس کے دے تا سنگ زما زمینی پا دنیا کی تیری راوستے تا سنگ زما پا جون کی توفان راوستو تا سنگ زما دے لاخ پلا ناوی اگڑلا تا فیصلے پا وہ ماسمان کی منصورا پا وہ ماسمان کی تقدیر دا لیلا دا جون لارا بدل اکلا اگر اس دا مینہ نا زما عزت دے وقت منیرا سوچ منصور جون دے وی لیلا دا بل دا غاڑی ہار نشی جوڑے دے پختون چی پا پختو بانی مل نشی آگا پختون ندے منصورا یا تا چنگ دا خیالو کو زبا دا خبل چون دا پارا دا لیلا خیال دا زلے نو باتا ما Thank you.
समंग पस्तरगो की खुद बेलु द पारोह क्यों निश्ता स्ताजुंदी रातलल समंग द पार द परवर्दिगार ये वलिया तोफा दा दामुंग न वापस माखला ननी मुंग का बमरेशु मरेशु मरेशु अच्छा वक्त मुनीरा यो जल दे ब्या पोयों ये द लेला न लास वाखला टोल खानदान मुझे तबाह बर्बाद कमा तबाह बर्बाद देवादे के खुला डेरे रोजे मंसूरा उस बदावा दे सभा को सभा अमारत ते मंसूर राम बारक शाह मंसूर खुद बख्त मुनीर दवीनु तगेश रान दे वो दूसरा उस बखवांदो की उस बख्त मुनीर द मंसूर दुश्मन संग जोड़ेगी ता बस दला पो वक के हो ला देखो कदा वक खुशाल कराजा सुदमल शिलेला मंजूर मिसाल कराजा पसर शाल कराजा मा खुशाल कराजा सुदमल शिलेला मंजूर मिसाल कराजा सुदमल शिलेला मंजूर मिसाल कराजा خواگ خواگ را گوره تا نجار لیواله دا بدره خوره تا نجار پا سرشال کرازا ده پخ پل کلم که جوڑا بی جوڑه ستا پا شال نوینم نوره تا نجار پا سرشال کرازا تازه خال کرازا ما خوشال کرازا صدمن نشی لیلا منظور مثال کرازا صدمن نشی لیلا منظور مثال کرازا سرشال کرازا در مند خدا پور اکڑی زماستا لیلا را کنند سپین کوک خون بسرشال کرازا زلف جال کرازا ما خوشال کرازا صدمن شی لیلا منظور مثال کرازا صدمن شی لیلا منظور مثال کرازا زر کچی رو روزی وجن ما بسر شال کرازا چه قدم اخلی زما پلی مو اگدا چه پشاند خاپی روزی وجن ما بسر شال کرازا ما خیال کرازا ما خوشال کرازا صدمل شی لیلا منظور مثال کرازا
سرشال کرزا ما خوشال کرزا سود من شلیلا منظور می سوال کرزا سود من شلیلا منظور می سوال کرزا انا لاس واخلا کنی طول خاندان دوی تباہ و برباد تباہ و برباد منصورا ارسام لگولو نمخ که دوم را سو چکا منصور صرف ستا دوینو تگی دے ولی چی دلی لانا مخ نارے او ستا جوان دے نشم نی دلی تی دھنو ہوئے منصورا دھنو ہوئے تی تیرے زمان دوینو تگی رہے نمان نبو دی زمان جنت را جدا کولو نبا دی زمان دا بی گناہ مور پوینو بانے اخبر لاز دول اس رکول نا دروغ دی دروغ ای اس بائی نخائی چرم دمرا نیشی غلط دے دے جد اس بی پازائی مورو لگی دا قسم خرم جدا نامورانا گولائی مارے دا چلو لی زمان ہیت چاسا دشمن نیشتا منصورا زمان والا نے او آخیر نے دشمن ہم تے ہم تو انون خپل لاس کے ماخلا پختونی را اوز دا آخری انجام دا جیل توری تنبی دی Oh, yeah.
خود ډیر او فلګولا فانا دارا ته وایا چې وس د چا د بربادې د پاره راغله منصور خود بخت منیر د مور د قتل په جرم کې جیل ته لاړ اوس دا غوی دښمنی په خښو اوس ته دارنګ چلوکا چې د منصور خور ورور داسې طریقه وجنه چې الزامې په بخت منیر راشي داستی با بخت منیر جیل تا لارشی او لیلا لیلا با ما تا پاتشی شمانه نواغستو بخمونی را
دشمنی خودی سر پا رسولا دادی پختو نکلا دا پختو لیونی اخپل زان خوبا بینه کسون کولی شی لیلا و اخپل پختو نیشی بینلی نما دستا پا سر بانی قسموی چی دا ما شمان ما ندی وجلی تو بیا سوک تیر دی ما شمانو قاتل چا وجلی دی ما شمان بابدار انسپکتر صاحب و رب زول جلال می دی قسمی تا دی ما شمانو قاتلم دا دی وینی سا وینی سا وی دادا کم لو بوکلا انسپکتر صاحب ما دا ما شمانا ندی وجلی تا دا انکار و دا اقرار فیصله با عدالت کی کیگی بخمونی را راز د خپل فرد پوره کول غواړم گرفتار یې کړئ اورې د هرې شپې نه پس سهار ضرور راځي خو کومې تېرې چې د منصور په ژوند کې خورې شوي دي اغاوس پر رانا کی نشی بدلی دی اے خبر تی اغا بدا دی حالات و مقابلہ سنگا گئی نو دنه دولت غواړي اولاد غواړي ایمان غواړي واش پورز د خدای نه توغته واه څومره خ پروردگار دې زما زما دعای قبول کا او ته زما مخ ته درولې دې आवाज ستانه زما هم دې منصورا لکه یا غه زما هم دعا قبول کړه او تی تر اوسه پوری ژوندې ساتلې ولی کستا مرگ دیو چوڑی جلا دلا سنا جما دلا سنی کلے دے جما بخ مجید دیان ډیر خطرناک دی یو په یو جیل کې ساتل نه دی پکار تیر پار بخمنیر بل جیل ته ولي گئی منصور تختید او نو نا نا دے ډیر خوب چې تا خپل ځان دلته لور رسول اوس وایا د کم دشمن سر واړي چې تا وس خانې تا په خپل کې را گزار کی نو مې واخلا
دشمن خو قسمت پخپل قبر تور سر تاوس خانه اس کو صرف د دشمنی هغه بنیاد پاتې دی کومه چې زما مینه ده زما ژوند دی او د هغې نوم دی لیلا بس کا منظوره بس کا اوس به لیلا زستا ناوې او خپله رندار سرو جوړو دا تا سره د تاوس خان ناوس دی پیجن گلی مکاو بڑا تی پسر دی راشی نو دیا ورطا بخبلخ پی غزاوا قسمت یو ځل بیا ما ته را ورسولې ته دنیا کې زما لپاره راغلې لیلا ته زما یې لیلا ته د منصور لیلا یې ته منصور د منصورا دا مه هېروه چې لیلا صرف د بخمنی رمانت دی بخمنی مړ شو هغه نوم خو ژوندی دی که نه ژوند صرف د نوم په اثره نه تېرېږي لیلا بخمنی سره سره د هغه نوم هم همېشه لپاره ختم شو اوس به ته صرف ما سره ژوند تېرې دا سما فیصله ده زه به ستا نوم سره نه زه بخمنیر نوم سره خپل ژوند تېروم ځکه چې دا د اووم اسمان فیصله ده د اووم اسمان فیصله ده د اووم اسمان فیصله ده نه مرم دا فیصله نه مرم وایه چې ته زما یې ته زما یې ته زما یې ته زما یې ودرېږه منصورا زما ته پته دی چې ستا او د لیلا تر منځه دومره لوی دیوال دی نو ما به چېرې هم دا ظلم نه دی کړی داوس خانه داوس خان ته په دې وخت خپل ځان ډېر سپخ ښکاره شو نه یې په خپو کې سا پاتې شوه نه یې په سترګو کې اوښکې او نه یې په لاسونو کې هغه طاقت چې په کم طاقت ما لیلا د کوره روچته کړې وه ته بدایې منصورا چې زه لیلا واپس خپل کور ته ورسوم داوس خانه ته په لار کې د دشمنۍ باروت مه خوروه ما او د لیلا تر منځه چې څوک هم راتلل زه به یې تباه او برباد کړم دومره لوی قسم مه خوره منصورا ولې چې نن زه تاله د خپلې دوستۍ قسم در کوم
چې لیلا آزاد کا دا نشي کېدی دا نشي کېدی دا اوس انا د زما د لاره نه لرې نه شوې د لیلا نه مخکې به د تا په وینو کې سور کړم ودرېږه ته زما په وجه ته د یو دوست وینې تویلو ته تیار شوې زه به خپله فیصله بدله کړم بستا فیصلہ تو وہ مسمان فیصلہ اگڑم او ابو لبے کم ابو لبے کم مر قبول دے جابر خانا لیلہ جدائی نشم برداشت کولے دا تا خو خفت دا جابر خانا چے لیلہ تا موقع پل جونس پر لے دے تا لیلہ وعدہ دا پل جاسا روشو نو زبا پو جن دل مرشم جون دے با مرشم غلام خانا ندیشی ستا دشمنان نبا دا آغا خلق پا تن بدن وورو لگوم توک چی ستا نستا للا جدا کی مکڑا پو ہے مالکان د جہان سزا دک میں اخلے امتحان بت بدخ تخویل نشی داس مکر سوک زما غند حیران خوشاله بند خوشاله کما تمنم د مظلوم کرم پهال د پوه کم داسو شو سب کیږي او بنشتر مې زړ کې رب غسيږي پنات پلکاو د سندان او مس کی د شملو یا خدای بندی بان یا قربان نخوز دیار یاری شمبر خود لے د تور سره شملې تله لکه جوار د وخت پزرند کې دل کې غم او له ونه شم پنجام نه پورې غم فقیر تو د فیصل کیږي په تقدیر فیصل چې د نصیب کیږي اسمان کې او نو بیا ول داس کیږي په جهان کې
से गुल रचेगी जबरदस्ती वापस कर ले कि मराए शुमा हालात पख पर के पजंग शुआ सैला में उड़े देवसाय फैसले वो मसमान के गिनो दिले बने तो बल किस्मत से बदलवी जमा ख्याल कि पुलिस हमला होगा जदि उसारू तासो दलता नजाई नथा उस खाना जता आवाज ता तेरे जमा दोस्त है कसम जा दलता ना जा लैला चरता था भले शजापुरा क्या देता लैला नूम पदे गंदा जवाब आ गया तो तू कसम में दे पखुदेवी तुम दल तब दे जंदे खाकम अवसरा तुमने बेगैरत था न दे कि अखपल यार पर मुसीबत की पीढ़ी तलालम मंसूरा नाचा नाचा तेरी जान उल्लम you
چل دے مشرا انسپیکٹر سے دا جی نہیں تو زان سر اپو اس دا پا دے کلی کے نشی پاتے گی دا خوبا زخپل کور تا بوزم زکا تو ما دے تخپلا خور ویلی دی خدا راتا ہوا ہے کہ تیدا سے کم غٹا گناہ کرے دا غٹا گناہ تولش پہ ڈاکوانو سر گرگی نا گرگی رگی نا وہ تو ہوئے چھے غٹا گناہ پا دینا بلا غٹا گناہ کوما یا آہ ایوہ طریقہ دا دے گناہ ماف کی دیش دا پا دے کلی کی دا چا سرا وادو اولی دے سرا بلا سوک وادا کئی ہوں زبو وادا کو بخت منیر زما رور دا رور دا مرگ نفس دا غد عزت حفاظت بزکوم پہلا با صرف اور صرف زمان آوے جوڑے گی چی کمی جنی تا رندار رندار بیر اگل دیوست خدا جوڑکا آئی بی غیرتا دادا دارو گوز آتی تا پارس کلی چی زستان نند خپل یار عزت تچ کما بی غیرتا بیا سر با منو خو گیرورا خابر دیر و سری خب دای چی دا خپلا سیرا دا خپل سر نکوراو که و زما پا دی خیشتا کا پره باندی ولگه و پا دی از باندی میکینه و میرا بانی با دی کہ دے ڈولے تا پخپلا ہوگا ورکے او ماں پسے پسے را روان سے خپا نہ شکورے بخواس بند کس دیا رسیلا لازا ما پروردگارا عزت پدی دنیا کی دمر بدنصیب پیدا کولم سلد پیدا کولم سلد پیدا کولم سلد پیدا کولم میں دا پارے پیدا کری جاڑا ما صبر ولی چی دا صبر میں وا دیر خواہ گوی برا کنا ما صبر کری نو اللہ تعالی مالا تاغن تی خیشتا پتا خراک رہے Thank you.
سوچ سے چون دے میں سم رکھے لے آؤ دا سوچ هم نشه کولی چې په دنیا کې به یو داسې کمظرفه دشمن زما مخې له راځي چې د چا نه خپل عزت وي او نه د بل د عزت خیال ساتي. هم دا سوچ نشو کولی چې ستا غوندې بېغیرته به زما د مینې دشمن جوړېږي. نه، دا ستا مینه نه، زما عزت دی، زما غیرت دی. او د مینې او د غیرت په دې جنګ کې مرگ دچا مخ کے دے دے پہ سلب ہو سکو. منصورا، دا تپوسم نکی چې دا دې څوک. سمې وکړه، سمې وکړه منصورا، ځکه چې د تقدیر فیصلې په اووم آسمان کې کیږي. نن د یو مجرم آخري خواهش پوره کا منصورا. د بخمنیر او د لیلا د ژوند نه وځه، څنګه چې زه ستا د ژوند نه وځم. ستا د ژوند نه